د یو پلار درې زامنو څو زامنو درې زامن پلار دې درې واړو ته نیت کړی دی یو نه پایلټ جوړوما یو نه وکیل جوړوما بل نه ډاکټر جوړوما زما محترمو ښځه ورسره په جنګ شوه اکثریت دا زنانه ډېرې دیندارې وي که نه وي که نه اکثریت دا زنانه ډېرې دیندارې نو دا زنانه ورته وایي چې ګوره سړیا پایلټان او ججان او ډاکټران او وکیلان تېنه مه جوړوه راځه چې عالمان تېنه جوړ کړو حافظان به تېنه جوړ کړو زما عزتمندو خاوند یې ورسره نه منله دا ښځه ورته وایي په هر حال داسې کار به وکړو زم مور یم که نه زما هم څه حق حقوق شته که نشته دا دو بچي ستا شو او دا یو بچی ماله راکه دا دو بچي ستا شو چې ته تېنه څه جوړې او د دې یو بچي نه به زه څه جوړومه عالم به تېنه جوړومه عالم به تېنه جوړومه زما محترمو مختصر یو نه وکیل جوړ شو بل نه ډاکټر جوړ شو او بل نه عالم جوړ شو اوس دا مور دا ښځه د خپل خاوند ته وایي راځه اوس به امتحان وکړو چې تا وګټله که ما وګټله توجه شته چې تا وګټله که ما وګټله زما محترمو خاوند ورته وایي چې ښځې څنګه امتحان به کوو دې ښځو له خو ډېر چلونه ورځي که نه دې ښځو له ډېرې ښکلې پینترې ورځي زما محترم ورته وایي وایي زه درله پې امتحان کوم ته دې کمره کې کښېنه او دننه نه ګوره اوس د ډاکټر صاحب ته راتلو وخت هم دی د وکیل صاحب ته راتلو وخت هم دی او د مولانا صاحب ته راتلو وخت هم دی پلار دننه ناست دی او تماشه کوي دا مور دا خپل یخته ګډوډ که ځان یې ګډوډ که چې په دې کې زما عزتمندو ډاکټر راغی چې کله ډاکټر کور ته راغی او دا مور یې داسې ګډه وډه وکتله وایي مورجانې ولې مور یې ورته وایي وی بچیا تا ته پته ده که نه چې زه خو اوس بوډۍ شوې یم او ستا دا پلار اوس هم مانه هغه شان د ځوانۍ هغه نخرې پیښې غواړي هغه شان د ځوانۍ هغه نخرې پیښې غواړي او وی وهلم سزا یې راته راکړه دا ډاکټر ورته وایي وایي دې پلار ته به مې ووایي چې د سړي بچی به شي یعنې داسې ستنه به درله ووم بیا به بېهوشه پروت یې داسې ستنه به درله ووم بیا به بېهوشه پروت یې زما محترمو پلار په زړه باندې ګوزار وشو چې یا الله خیر تا نه دا ډاکټر ما دې دپاره جوړ کړو اوس به راله ستنې وی زما محترمو په دې کې وکیل راغی وکیل مور نه تپوس کوي مورجانې ولې وی بچیا زه خو اوس بوډۍ شوم او ستا دا پلار همغه شان ما وهي او د ځوانۍ هغه نخرې پیښې رانه غواړي او اوس یې ووهلمه او وکیل ورته وایي ټول وکیلان ټول ډاکټران داسې نه وي اوس الحمدلله دین عام شو اوس ډاکټرانو کې هم دین راغی وکیلانو کې هم دین راغی ججانو کې هم دین راغی هغې اوس د مور و پلار خدمت ادب کوي الحمدلله زما محترمو وکیل دې مور ته وایي مور یې دې پلار ته به مې ووایي چې د سړي بچی به شي ورنه داسې کیس به در باندې واچوم که نه چې بیا به په حوالات کې پروت یې او بیا به دې څوک د تپوس کولو هم نه دا خبر یم پلار واورېده په دې کې مولانا صاحب چې کله راغی زما محترمو د مور دا کیفیت یې وکته مورجانې ولې وایي بچیا هغه ټوله خبرې ورته بیان که واورئ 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 مولانا صاحب ورته وایي مورجانې مه خفه کېږه دا ستا خاوند دی که نه دا ستا خاوند دی او که خاوند ونه بخي الله دې نه بخي مورې خفه کېږه ما دا ستا خاوند دی دا ستا دپاره جنت هم دی جهنم هم دی یو زناور راغی الله رسول ته سجده وکړه او زما محترمو سګیده شکوې کوله هغه خبره پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته حل کړله چې کله هغه زناور لاړې صحابه را مخکې شو یا رسول الله چې یو زناور تاسو ته سجده کوي مون خو زیات حقدار چې تاسو ته سجده وکړو که نه محمد رسول الله وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی برلانے والا یتیموں کا والی غریبوں کا مولا محمد رسول اللہ ورته فرمائی کدا الله نما سوا بل چاته سجده جایز وي ما به زنانو ته حکم کړی وی چې خپلو خاوندانو ته سجده وکړي خپلو خاوندانو ته دا پلار دا ټولې خبرې واورېدې او دننه نه راووته ښځې ته وایي وی ښځې تا وګټله ما وبېلله تا وګټله ما وبېلله په هر حال خپل بچي به عالمان جوړوي انشاءالله دین به ورته ښایو انشاءالله
ها د علماء سره ربط ساتو ان شاء الله او دا سپینګری عزم وکي نوجوانان عزم وکي چې نن نه ان شاء الله د الله کلام شروع کی کلام زندگی ختمېدو والا دا شپېته کاله او یا کاله د الله په حضور کې بنه پیش کیږي الله به درته وایي ای بنده شپېته کاله او یا کاله زندگی دې تېره کړه خو چېرته زما کلام دې راوانه خستلو